چاله لیکي مال لیکي کو نه لیکي ما نوم پرې وځي په مخه مال ولیکا ګوره کو کار نه کوم ما نه باندې کوم نار ته واما अरे पूरे कोट गए गए हा अरे सब गिरी के अब आल तीन उन लिखने कहीं ना दाग तू कितनी बारे वक्त है दाग कम जब दरों में वन दाग जब असर रचता ना پیریانو جب خدا نہ رہا مالک مالی دلی سری پہ چپ کا آتی دی پہ چپ نہ رہے سری پہ کیوئے سری پہ کیوئے سنگا چاہتا نہ ہوئی وہاں سے کیتے بانی کو باسے ہوئے تاوی زنوں کو سب پہ کیوئے سبق پہ کیوئے کو نہ سے تسے گڑے وڑے پہ کیوئے سبق کم صورت پہ کیوئے کم سبق پہ کیوئے سبق پہ نور آرتن جی تاویز پہ نور آرتن جی حضرت آویس تا پارا بے کسے ہوئی سنگ تا پر نوست لگیا رہا ہوں سنگ تا آویس دیو کو کسی بانے ہوتی پا کیوں لی کرے نابا با کبار کے بس خواہ خی نابا سا کی بڑے نابا غالی تا جی غالی تا بے سنگ آجی نابا ایو چھوڑ لی دادا سا دے دادا سا دے ما کولاو دال چا کړی په خپل لري کړی دال چا چولې غړی ته دا خلوت پیجن دا ساسا دا زه دې سم ما پیجن ما نوم څه دی سعودي کې ما ډیر عمر تیر کړی ها تا سعودي کې څه چرته دې لري په کم ځای کې دې لري په سګي دې سر ته ګورو ته ته څنګه ډیر مړی زنگ دیتا چوانو اس سارا جیوال زنگ کمرہ کم سیٹ تا مخ کی کم دے گی بارا زنگ کمرہ تا دیوال حال دیخوا مجلس تی مجلس پہ جوش دیرا بگیت مجلس تی دیوال تبال کپر تیوال مخ کی لار شی بیاس دی حال تا خلان دی پخلی دیو کل یو کل رسلی پخلی دیو پلا پل چا پخلی کو نمونہ درزی سنگ کسان پنجابی پنجابی سره څنګه په ډیرا کې شته نه کوئی دروغ وي اردو کا تو اردو یې هغه تا ته په حواله نور دو پنجابیانو وي بنگالیانو وي نیپالیانو وي په سریلانکین وي سره کول سوره دې دوا پاس ساتي ته چرته ختري څنګه دی راکي په ساته باندې سوک سوک شي سو کمړي دي بار سوک تي اوس پکې یو بل کوټن جوړ شوی خو دروغې د مزلوغه کله مخکې کله لس کاله مخکې